ಯಮ ಪುಲಿಸ್ ಕುಗುಮೇದ ಬನ್ಸಂಲಿ ಬನೇಶವೇ ಜಮಾನ ದಂಜರಗೇದ ಬಾಷ್ಪ ಬಸಂಗ ಸಭಾ ಕೀಗಿ ಗುಲಿ ಸುಮಿ ಜಡೀಗಿ ಬಾಳ ಮಂಗಿ ಮೋಡ ಗುಲೇ ನದಿ ಮತೀಗಿ ಬಾಳ ಮಂಗಿ ಮೋಡ ಗುಲೇ ನದಿ ಮತೀಗಿ ಜಡಗೆ ಸಮಾದರ್ತ ಹುಗೀಗಿ ಗುಲಿ ಮೂದಿ ಕಾರೀಗಿ ಬಾಳ ಮಂಗಿ ಮೋಡ ಗುಲೇ ನದಿ ಮತೀಗಿ شیلا کائنات یو ځل بیا ستاسو په درنه محفل کې حاضر یم په دې هیله چې تاسو په ټول روغ جوړ او خوشحاله به یاست ګران ملګرو هر کلی په شان نن تاسو خپل مش په فون کې تاسو مش ټلیفون کال سره کول سیس مش ټلیفون نمبر دی 0 1 2 0 3 2 0 ځکه چې ګران ملګرو زموږ کوشش هم دغه وی چې مش خپل په فون کې هغه ګیسټ هغه ټیلنټ یا هغه شخصیت راغور چې کوم سر مې ویورز یا هغه پوره انفارمیشن یا پیغام موجود دی سردار عظمت اللہ دمر ورور می سره موجود دی ایز ا قبائلی او سماجی رہنما می سره موجود دی خپل د ملما سنن با پښتانه کوچی په سماج کې کم ستونز دی کم چی از مش په نړۍ کې کم مسئلے مسائل دی پاو باندې څه کارونه کړی دی ول چی از مش کم معاشره دا کغه تعلیم د لحاظ سواخې ته قهر شید لحاظ سواخې هغه ډیر پسماندہ ده نو راز خپل ملما خواته سردار عظمت استاد خپل خپلون کې شرغلا سوي او ډیره مې تاسو سره لاس تا خپل قیمتي وخت مو مشترک هه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زاول د پیټیو بولان ډیر مشکور یم بیا خاص تور پروډوسر منان صاحب او کائنات تا ډیره مهرباني ډیره مهرباني کم چنن
زداسي علاقه سره تعلق لرم چې هغه ډیره پاسمانده ده د سینځاوي سره چې پر حالات سره پاسمانده ده کده تعلیم په حواله کې کده صحت په حواله کې کده نور معاشرتي حواله کې هغه ډیره پاسمانده ده نو په هغه کې چې موږ کوم په دا وستیر چې ځن کې موږ کار وکړي دغه د تعلیم په حواله سره چاته اسکول کم ټیچرانو هغه هم پړو نه تعلیم درلود اسکول لبراتله تقریبا لس بجې اسکول به کښنیانو مورتله بیا به دغه پسته د برته پر یولس بجې یولس نیم بجې به چټۍ کې بیا موږ دغه سټیم موږ جوړ کړی تقریبا پر دوه سوه هلکانو باندې مشتمله دی نو موږ پر دغه علاقو باندې بیا ګرځو هغه باندې دورې کوو پر دا اسکولو باندې ګرځو پر دا ډسپنسریانو ګرځو پر هسپتالو ګرځو چې پر دا باندې کوم پر کوم بنیادو باندې کار شروع دی حتی دا زموږ عوام یا دا زموږ و خلکو ته کوم سهولت دی هغه ورسي که نه ورسي نو بیا پر دې باندې چې موږ وکتلو چې هغه کوم ټیچرانو هغه ان پړو چې موږ پوښتنه ځې کوله بیا چې کوم د دې دغه استعمالېدو والا هغه هم داسې و چې بالکل د علاقې ترکې نه غوښتل نو موږ بیا پر دې باندې راولاړ شولو چې بیا موږ هغه کوم اکشن پر دې باندې واخیستی نو بیا لته خامخا دا قبایلت سیستم دی چې ته زما عزیز یې زما خلاف دا کار کوې یا ته زما تربور یې زما خلاف دا کار کوې زه داسې ما ته داسې یې چې د عوام دپاره دا زموږ خلکو دپاره ناسور یې زما علاقه په دې وجه ترقي نه کوي چې هلته یو انپړه ټیچر لګیا دی یو انپړه ماسټر لګیا دی والکوانو ته به هغه څه شروع شي هلته هېڅ شی نه و لیکن بیا موږ راولاړ شو پر دې باندې مو اکشن واخیستی خپلې چاپې مو پر شروع کړې چې هلته د اسکول حالات مطلب برابر خو نه سو تقریبا بیا یو څه سره کنټرول شولو هغه د اسکول ټایمنګ بیا مو د ماسټرانو تبادلې وکړلې چې کوم ماسټران انپړو د هغو خلاف مو اکشن واخیستی چې دا د علاقې و د دا دغه د پاره ناسور دی نو بیا پر دغه اله باندې بیا موږ رالو د میډیکل په حواله سره چې هلته ډسپنسریان یا هسپتالونه چې کوم حالات و په هغو باندې چې موږ وګرځېدلو نه هو نیکې برابر و هلته هېڅ شی نه و هېڅ سهولت نه و مثال که تور پر یو مریض و چې تا هلته په هغه هسپتال ته ورتلی او خو اول دوار خو عمله نه وه عمله که موجوده و هغه داسې عمله وه چې بالکل ټیلنټ نه و په کې نه داسې تجربه یې درلوده هغه به لورلای ته ریفر کړي چې لورلای ته بیا ریفر کوي لورلای ته بیا کوټې ته ریفر کائنات صاحب زه تا ته دروښیم چې ته خپل احساس وکړې ته خپله سوچ وکړه ځان سره چې یو مریض د لورلای سره ته تر کوټې پورې راولې جوړ انسان نوس راتلی چې هغه ټیم د روډ حالات طاقت دی چې د روډ کوم لیول جوړ انسان هم نوس پر راتلی چې کوم مریض چې کوم مریض و اخو نو بالکل عدالت هغه جوړ چا جوړ ور سره نه جوړ سولو نو موږ پر دغه حواله باندې کار سره شروع کړی دی بیا کوم موږ پسمانده علاقه ده ان شاء الله ان شاء الله موږ خو اوس دا ټیخونو کار مدون نه وای چې موږ داسې دغه مز جوړ کړ لیکن دا د سترا مخ کی تور دا موږ سره پورته کړی ده هغه خپل دغه تر رسو چې ان شاء الله په تر کې هفته د علاقو کې دا راشي نو موږ دا لازم مش په معاشر کې مش په سماج کې شته کم ستونزې دي پاغه باندې تاسو سره موږ په معاشر کې خو دغه دی د اوبو مسله ده د ګیس مسله ده او چې کوم دا مثال د روډونه دی دغه مسله دی مسله خو مسله خدا تر مسایلستان دی مسله ډیر دی دغه نسته کوم چې دغه د فار چې مسائل او فیسلیټیز نسته لیکن خبره دا شی ده چې اوس پر دې باندې خو موږ وایو چې کار وسی لیکن دغه شی ده ډیر کوټ خو لا بیا شکر دی الحمدلله یو دغه کیسه چې کوم د سینځاوي په حواله زه تاسو سره خبره وکړم هلته خو هیڅ شی نشته هلته نه دغه سی یو ټایم چې هلته په سینځاوي کې امرجنسی سی نو بیا څنګه هغه پیشنټ څنګه هسپتال پورې هلته تا وای چې داسې ډاکټران نه ناست نه په ټایم باندې نو بیا تاسو هغه پیشنټ چې دی برته هغه ټایم کوټ ته راوړس کوټ ته راړې پر کیس در کوټ پر ماته تا ول مول کائنات صاحب چې در کوټ پر راوړې هغه مریض بالکل د بچاوې دوه چانسز نه بالکل بس خدای پاک زبون در کړی الله یې بچاو کې خو نور خو موږ خو دا خیال نه چې دا مریض تر کوټې پورې ورس به څه وجه سره چې دا هغه د ډسپنسری او د میډیکل د هسپتال هغه کوم دغه چې ضرورت یې هغه ته نشته هلته چې کوم سهولیات غواړي هغه نشته هلته چې کوم زموږ ضرورت دی هغه شی نشته نو خامخا تر کوټې پورې چې ته مریض راوړې او تر کوټې پورې چې رارسې نو د مریض خو بیا بوره حالې
ډېر دخه کړی دی چې په دا تر اشاراو کې چې کوم سکولان وي هلته چې دی خپل یو بندو لګوي چا میډل کړی چا میټرک کړی دا تر سټوډنټس چې دی هلته په ټیچنګ کې نو لګیاي چې کوم سینیئر دی هغه په کورو کې ناست وي وچ کم ټایم دی سیلری ملاوی شي نیم نیم کې چې نیم تا واخ نیم زخم دی ناراضی خپل جاب لن ناراضی لیکن هغه چې کم ان پڑھ دی کم چې زم شي خوند دی هغه چې دی زی د کښنیان ته سبق ول ورکې بالکل کایلا صاحب ما ته تا ول دا خبره وکړه چې حالت چې مش ټیم کم دورې کولې بالکل دا غستا خبره چې ګرد غ ان پڑھو چې کم دا سمسترانو چې هغه خپل پر کورو ناستو لځکه بیا موږ پر داغه اسکول باندې چې کوم ټیمو کیمرامینان را سره موږ داغه به قاعده ویډیو جوړ کړي نو موږ داغه ورته ویل چې موږ پر داغه د میډیا فرصته باندې موږ دا واس پورته کوو چې وای داسې زاوی چې کوم په کوم تور پاس باندې روان ده صرف او صرف دغه وج روانه ده چې کوم ټیچر را پر کور نه تنخواه اخلي او چې کوم ان پړه خلک را روان دي موږ بچیانو ته سبق وای او چې کوم موږ بچیان نن پړه پاتېږي صرف او صرف د دې وجوهات هغه ماشتران چې کوم کور ته ناشتي تنخواه اخلي او چې کوم پړه ماشتران راستول دي او فیسکولو کې ناشتي هغه ترې ولس بجو ناشتي ترې ولس بجو کشيري ترې ولس بجو پوری ناممکن دي سده کشيري ولی چې د د ټیم او د زایکیز نو کښنی ته دوري توجه ورکي بیا کښنی ته دایره ولاړی چې کوم سبق ورته وای د دوه خونه دی زده د دوه کښنی دی زده خالي دا ورته وای چې دا سبق د دې ځای سره ونیسه نشان ورولګي تر دغه پور د دې پور نشان ورکو سار راسه د کښنی سره زپشتنه کوم بیا تخپل سوچ وکړه په هغه علاقه کې چې ان پړه دي د دې پلان ان پړه دي مور یې ان پړه ده او چې بیا د دې ان پړه کښیانو سره واسطه سي نو دغه علاقه یقینا پسمانده فاتیږي چې کوم زما چې هوش مې سنبال کړی دي ما خو په سینځاوي کې داسې د ترقۍ کار نه و لیدلی نه مې داسې د تعلیم په حواله یا د میډیکل په حواله نو زه خپل په تورې خود سماج په دغه راپورته سولم مال د دې به زه خپل انشاءالله که خیر د سینځاوي ترقۍ د سینځاوي چې کوم کارونه دي هغه به خپل په ذمه اخلم انشاءالله انشاءالله د سینځاوي چې کوم سهولیات هغه به زه ورسوم نو هلته د اوبو مسایل هم وي هلته د اوبو خو ډېرې مسلې دي یو خو هغه دي اوبه مطلب قدرتي چشمې راځي لیکن کور ته چې کومه نن سبا ده د ترکی هفته دور دی د هر نن چې دا چې ته راسې کوټې ته وګورې یا بار ته وګورې لیکن چې سینځاوي ته وګورې هلته چې زه تا خپله دوره ولګوې هلته تا ته خپل افسوس درېږي چې یاره سینځاوي وګوره د نن سبا په دور کې وګوره او دلته سینځاوي ته هلته ته به زه یقین نه وای کې چې نن هم هغه زموږ د کور زنانې راځي داسې ناور ورته وایي ویاله ورته وایي پر ویاله باندې کالي مینځي هلته نه کور ته نلکس ته نه داسې د واټر سپلای اوبه ورځي شیر د دغه ویالو سې وړي یا هغه پخوا څانان نه و څانونه چې خینا صاحب ته خو څه درته وو هغه څانونه راځي په څانو باندې اوس هم اوبه راباسي دا و څانو سره باسي بیا د دغه څانو سره دغه کښنیان چې دي دغه بیا دغه سي یو رسۍ ورچی تقریبا 2 کیلومتره 2 کیلومتره یو دوه زنانې د رسۍ کښي بیا یو ټیم اوبه باسي بیا چې هغه اوبه راوباسي ته خپله سوچ وکړه د دې دپاره دا یوه زنان او دا دوه زنانې خو دا ګرده ورځې ورته د هغه بلو دغه تعلیم ته هم نه ورسي او نه د نور څه کوم ترقۍ دغه هغه هم نه ورسي دی ته نو ډېره پاسمانده علاقه ده ډېره دغه علاقه ده انشاءالله انشاءالله که خیر نو موږ اوس هم کار پر شروع کړی دی پر دغه ټوبر په کوټې کې د صحت د حوالې سره په کوټه کې خو د صحت حواله سره موږ وایو کوم ډاکټران دي یا کوم میډیکل افسران دي چې سرکاري هسپتال له ورسي یو قسم رویه یې پرایویټ هسپتالو له ورسي بل رقم رویه یې مثال موږ دا خبره درته کوو چې یو مریض ورځي ډاکټر ته یو خوسته مریض دی مریضان دي بیا چې هغه مریض له ورسي چې کوم دوایي دی ورلیکي په دې کې داسې رقم رقم خلک راځي کائنات صاحب موږ وس خلورال پروگرام دی پروگرام په حواله سره موږ داسې د 200 الکوانو ټیم جوړ کړی دی چې پر د علاقه باندې کوم سینځاوي ده کوم کوټه ده پر دې باندې مشکل د الکوانو مشتمل یو د الکوان د میډیکلانو د دې دورې کې مثال کې تور پر یو مریض دی ډاکټر ته ورځي ډاکټر هغه ته پرچی ورلیکي چې دوا ورولیکي بیا د میډیکل ته راځي چې میډیکل ته راځي نو هلته یقیني مریضان اکثر به تام لیدلی چې هغه مریضان وګوري چې دا دوا ورته واپس که دغه دوا را پرېږد
نا خو د میډیکل ټریټمنټ نه وسو نه پاغه باندې کیج نو موږ ورته داسې دغه وکړو چې د ده سره کوم د جیب یا د میډیکل کوم پیسې د هغه نه پوره کیږي نو بیا موږ په دغه کې دغه هلک راپورته سي دغه هلک دغه د میډیکل چې کوم دوا وي دا اخیستي هغه مکمله کورس ور پوره کړي چې دا مکمله کورس ویسه خپل دوا وکړه ټریټمنټ بیا چې نور هر وخت ساتي ضرورت سول و دې خدمت ته موږ انشاءالله حاضر موږ خو دغه وایي چې د انسانیت خدمت کول دي د انسانیت د خدمت لپاره راوتلي یو که په میډیکل صحت په حواله سي که د اوبو په حواله سي که د روډ په حواله سي که د اسکولو په حواله سي موږ دا غږ دی چې موږ دا خپل جان مال دا ګرځم د انسانیت د خدمت لپاره وقف کړی دی چې موږ د انسانیت خدمت وکړو چې د انسانیت موږ دا نه وایي چې اول دپاره په قرآن شریف کې هم دا غږ راغلی دی چې د انسانیت د انسان خدمت باندې الله پاک ډېر خوشحاله کېږي و د یوه انسان قتل چې دی د پوره انسانیت قتل دی نو بیا دغه هم دی د یوه انسان خدمت د پوره انسانیت خدمت دی نو موږ دا خپل د انسانیت خدمت چې دی موږ خپل عبادت کړو موږ دا انسان موږ ته تر هغه پورې سکون نه راځي چې موږ د یو مسلمان یا د انسان خدمت نه وکړو موږ ټول انشاءالله موږ دغه اکټیویټیاري دي دغه مې کار دی سار چې مطلب لس بجې سره ووځو دغه دار الک سره جلا جلا پښتنه کوو چې الک ته تر کومه ځای د چا یو خدمت یا د چا کوم کار دی یا د چا یو څه کومه ستونزه ده پر کوم ځای دی ورسو د چا دی حل کړ بیا موږ پر دغه علاقه باندې ګورځو یقیني دا پښتنه هم کوو بیا قاعده خپل ټیم مې دی هغه پښتنه کې چاته دا کار سوی دی کنه دی سوی بیا هغه کار باندې موږ بالکل چې وګورو مطمئن اوسو چې دا کار سوی دی ا سړی مطمئن دی چې واقعي دا کار راوتلی نه موږ په دې کې سیاسي اغراض نشته نه موږ د سیاسي مقاصد لپاره کوو موږ صرف او صرف د انسانیت خدمت کوو د انسان د دې خدمت لپاره تاسو خپل تاسو کوم خپل قبایل کوم چې دومره کوم چې دی د دې علاوه د نور هم د خلکو خدمت کوي یا صرف او صرف دومره کوم چې کوم دی ما درته وویل انسانیت انسانیت کې دومره نه رالی په انسانیت کې غیر مسلم هم رالی مسلمان هم رالی هر انسان چې دی هغه زموږ ورور الله پاک د انسان ذکر کوي چې انسان کوم نه درستول چې خامخا دومره و دومره قبیله غمش په هغه والا یو کوچ زموږ هغه پسمانده علاقه د زموږ کوم عزیزان یا کوم زموږ ورور دی موږ هغه ته ترکی ور ورسید خدمت چې کوم کوه هغه د پوره انسانیت کو فار حواله چې موږ هغه وای چې د انسان خدمت موږ خپل عبادت کړو موږ د انسان خدمت کوو لیکن تر هغه پورې کوو چې ان شاء الله موږ د شپې تر درو بجو پورې هم وداسې کورو ته ورغلي کائنات صاحبه چې الته یو کور وینو چې هغه بالکل غریبی د روزانی ولای هغه دیاړي نه ورسېدل هغه ته مزدوري نه ورسېدل هغه د شل روپیا چار راخیسي د شلو فیا چار راخیسه د کشدانو گزاره فکی ډیر د افسوس مکان ډیر د افسوس مکان دی یکلو نه پاغه شپز ما د سترګو وشک نه دی دلی ما تا وګوره د انسانیت د مسلمانۍ دا چې زادای د پچارو گزاره کوي پچارو باندې خپل بچا مړي نو بیا موږ را ولارسو دا غش د کور ار سره شین د پرمیا سره شین د پرمیا سره شین چې موږ په دې خبر سو لیکن دا تر نه چې اوس خدای غداګر دی دا چې په دارو ډوګر دی هغه موږ نه وای موږ دا موږ خپل ټیم جوړ کړی دی د دوه سوال کوانو غدي هغه دا ترا ګرځي پر کور کور ګرځي چې بیا دا ترا وینې یو سړی د 80 روپیا 4 اخس خپل بچان ته وروړي او بچارو گزاره کوي نو هغه بیا بالکل بالکل موږ د فار د افسوس مکان دی نو موږ دا غدا فار موږ چې د انسانیت خدمت وکړو لیکن موږ دا ترا نکو چې هرته د دومر کور لورسه یا ته د مثال کې تور پر د قبایلی سیستم یا د کوملیات یا کوملیات نه انسانیت چې انسان دی انسان خدای پیدا کړی دی پر ډیر محبت یې پیدا کړی دی الله پاک ډیر محبت دی انسان سره نو په دې وجه موږ د انسانیت خدمت کوو چې موږ وایو چې انسان ته خدمت موږ کوم چې واس دی هغه تر انسان ورسیږي چې انسان سره موږ خپل بالکل تاسو خدمت کوئ انسانیت جی ګران ملګری می صدا ټیم یو سندره تیار دن راځي غوښتل وو چائے سمرا جان
ګران ملګرو یقینا سندره به مو خوښه سوې وي، ډېر زړه پورې سندره وه، ځکه چې ګران ملګرو سندره سینه وخت کې کوم چې زموږ خپرونه وه هغه زموږ سره موجوده دی. زموږ ورور سردار عظمت الله دومر ورور مې سره موجوده دی ایز ا قبایلي او سماجي رهنما دی. کوم چې سماج کې کوم مسلې دي، کوم ستونزې دي، په هغو باندې دی کار کوي، که هغه د صحت د حوالې سه سي، که د ایجوکیشن د حوالې سه سي، که د سپورټس د حوالې سه سي، دی چې د انساني خدمت دپاره، چې دی زموږ دپاره، زموږ خوندو دپاره، زموږ ورونو دپاره، چې هغه خوندو ورونه چې کوم محتاج دي، کوم چې مستحق دي، هغو دپاره دی چې دی منډې ترنډې وي. د دې علاوه موږ چې کوم پاکستان دی، موږ چې کوم په دغه کې اوسو، موږ باندې خیر خدای دې نه کوي هغه ورځ د خدای نه راوړي چې موږ باندې دونه سختي راغلي یا دونه چې دی موږ چې دی موږ که چېرې یو میاشت که چېرې یو ورځ موږ څوک په کور کې بند کړي، موږ باندې چې دی دغه وکړي سختي وکړي، یقینا موږ سا تنګي کوي، موږ چې دی ژړا موږ له راځي که موږ باندې دونه سخت رویه څوک اختیار کړي. نو یقینا که چېرې موږ د کشمیر خبره وکړو، دا ټایم چې کوم کشمیر کې کوم ظلم دی، کوم چې بربریت، کوم چې موږ د مسلمانان خوند باندې دونه سختی روان دی، دونه ظلم روان دی، خو بیا هم هغې په کورو کې ناست دي خپل د کوچنیانو سره، خپل د دغه سره چې دی هغې یقینا درې میاشت څلور میاشت سولو چې هغو باندې چې دی هر شی بند دی، که هغه د خوراک واخلي، که هغه د باندې یو شي څه واخلي، هر شي پورې هغو باندې بندې کړي دي. نو نن به موږ چې دی سردار ورور څه چې دی د کشمیر د حوالې سه به هم خبر وکړو. راځو سردار ورور ستا خواته، ځکه چې ما ویلې په کشمیر کې چې دی درې څلور میاشتې وسولې چې دا ظلم روان دی، ظلم شروع دی، په دې باندې ته څه ویل غواړې؟ هلته داسې د کورونه دي چې په هغې کې یقینا درې میاشتې که چېرې موږ وګورو هلته به راشن هم نه وي، هلته به ډوډۍ به هم نه وي چې هغې څنګه دا وخت خپل تېر وي. نو هغې باندې کته دې جوړ راواچې کائنات خور، ما تا ته اول وویلې چې دا انسانیت په حواله سره زه به دا مدې تایریان یم، ستا څنګه انسان یم، څه ترا کوم د کوم خاور جوړې د انسانیت باندې کشمیر غ ټیک دی، مسلمان خو له انسان خو یې په انسانیت حواله باندې د دنیا چې کوم اقوام متحده کې یا په جنرال اسمبلۍ کې کوم خبرې کېږي د انسانیت په حواله کېږي، نو موږ ولې دا وایو چې د کشمیر غ ولې انسانان نه دي؟ چې کوم هلته کشمیر وروړه اوسي، کوم کشمیر خوندې زموږغه اوسي، چې پر هغو باندې کوم ظلم شروع دی، کوم بربریت دی، نو موږ دا خبره کوو چې لل یو سل شل ورځې تقریبا کېږي چې هلته د ظلم بازار ګرم کړی دی، هلته چې کوم دا پوجان ده ورله کړي، اول لکه پوجان یې ورله کړي دي، چې اول لکه پوجان په هغه کې بیا یو مسلمان پوجي لسته ګرې دا هندوان دي، هلته نه نیټ کار کوي، نه ټي وي چلېږي، د هغو رفتې بالکل د موږ سره کاټ دي، د هغو رفتې د موږ سره لسته. هلته داسې زه تا ته یو خبره وکړمه چې په دا میډیکل کالج کې د کشمیریان دي د دې سبق وای، نو هغه وای یو ورځ موږ داسې ورسره کښېلستو، وای دردا هده پریشان وو چې وای موږ د کور والا داسې کوم مور د خور د هغه سره موږ سلاوال لسته، لږ موږ د هغو سره رفتې سته، مخکې نیټ وو یا ټلیفون وو هغه رفتې اوس کاټ شوې، نو هلته اوس نه خوراک وررسي، نه هلته څښاک وررسي، هلته کرفیو ده. یو سل خبره دې کاټم، داسې موږ سره ټلیفون کالر موجود دی. هلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سو کو د کوم ځ خبرې کې اور سره مې ټنډا زره خبرې کو. جی سو ول غړې نن د خبرون د حوالې سره لو سوري خورستا ټلیفون کال چې دی هغه کټ سو، یقینا په لین کې مخالی او خرابي او برته کوشش وکړه دوباره ستا ټلیفون کال به ولګیږي. جی سزا صاحب، چا ته کوم ظلم شروع دی چې نه اوبه ورسي، نه د خوراک ورسي، هلته تر دا هنده پورې دی چې هلته کوم وسته خپله سوچ وکړه چې یو شل ورځې هلته خوراک نه ورسي. خو مثال لازمي خبره ده، هلته مرګونه هم ورسره تړلي دي، لاجوړۍ هم ورسره تړلي دي، ناروغۍ هم ورسره تړلي دي، و هسپتالو ته خېل پرېږدي، لیکن دا دسې د خوراک شی نه ورسي چې کوم هلته زموږ کشمیري ورور هلته کم چې هلته دی وفات شي یا مړ شي، نو هغه هلته دی په خپل سحر په حویلي کې هلته قبر ور جوړ کړي، هلته شخی تر دا هنده پورې دی. بیا د هغه باوجوده چې کوم هلته یا د مور د پلار یا مور و پلار هلته یو زوی ورسره یا یو کوچنی ورسره وي، هغه ورته په مړ شي، د هغه کورو سه وایي اوس داسې بوی را روان دي، داسې بوی را روان دي چې هلته د
بالکل انسانی دغه نفس راسي چې واره نقري مثال ولا تواره نقري دغه موږ دغه وای چې دا ظلم دی ظلم ولې فرکای ازادي د کشمیریانو حق دی دنیا ټولنې ته موږ دا پیغام چې ازادي ست د کشمیریانو حق دی کشمیریان ته خپل ازادي ورکي دا سو جمعه تیر سی دلته مسلمان چې کم دی هغه ماجتونه ور بند کړی دي کم ټایم چې بیا هم هغه د همت چې راوځي منځول لپاره ځي هغه ټکی هغه باندې تشدد کوي لیکن بیا هم هغه همت نه هاروي بیا هم دی راوځي د کور د جمعه منځ لپاره لیکن ډیر د افسوس خبر چې دی زمير جلته ماجتان چې کم دی هغه بند کړی دي ماج تاله بند کړی دی او هسپتالو ته له فرېجدي له زو ته له فرېجدي ما ته ته څول یو سل شل ورځي ما ملي ورځي لیدي ډیر ورځي دي مثال مش خپل د ځان سره قیاس کو چې یو سل شل ورځي پر موږ یو هفته چې دی په کور کې نسی تیراواله کور کې وسه دل خو مشر یو هفته دی مشتي ته خوراک او تشاک نکره یو شی دی سولات نه را رسی نو موږ وڅه حال دا خو موږ وروړه دي موږ خوندې دي یکیلو مله کایلات خور چې مال د شپې خوب لا راځي د کشمیریان د وځي یکیلو مله د کشمیریان پروګرامونه ګورم د دې ویډیو ګورم د ورځې مال سکون نه راځي دا سی ورځ نسته چې زه د کشمیریان د پاره وښکې نه کوم ته د کشمیریان سره زما ان شاء الله چې ارکم جد و جهد زه د کشمیریان سره ولاړم د کشمیریان आवाज زه پر هر پورم باندې پورته کوم چې ازادي د کشمیریانو حق دی کشمیریان ته خپل ازادي ورکول سي موږ د کشمیریان د پاره د ارڅ کولو د پاره تیار یو نو کاغه په هر صورت باندې نو خو موږ دغه وای چې یو سلشل ورځي یو سلشل ورځي حالت د ظلم بربریت د دې بازار ګرب کړی دی مودي دا تاسو کوم پیغام ورکې ته کوم دنیا ته د ظلم میسج ورکې ته څه وای په دا کې ته څه د کشمیریان مظلوم باندې کې په کشمیریانو معلومه هغه دونه مظلومه هوا دي چې هغه د تروسه پورې د ډبرو جنگ کوي په ډبرو باندې کوم حالات وکړي دا غوس اصلا نسته په ډبرو باندې د ډبرو سره ته معلومه نو خو مودي ته پتا کې د انسانيت سوچ نسته پتا کې وس د پروګرام په حواله سره مشه خبره نوسته کولې یقینا د مودي د پاره زما ډیر سخت لېچا ده چې زه د مودي د پاره استعمال خو کولې نه سم پر خبره پر میډیا باندې خو موږ دا غوای چې کوم هغه ظلم پر شروع دی موږ دا ټول انسانيت ټول مسلمانانو ته دا وای چې د کشمیریان आवाज پورته کو او د کشمیریان د حقوقو د پاره را پورته سو او د کشمیر د چک دی کشمیر موږ دا وای چې کوم आवाज چې تاسو په واسي هغه ور سره وک بالکل مطلب کشمیر ک یم دردی ور سره کو د همدردی ور سره لرو او چې کوم کومک موږ راسي او کومک ور سره کو دغه چې ازادي یو ډیر لوی نعمت دی موږ د پاره لیکن ډیر د افسوس چې التزمیش کم کشمیری خوندې ورونه دي چلو سې دې ک ډوډۍ ور باندې بندي کی کړ او بور باندې بندي کی کسپتالونه بند کی لیکن دا تر تشدد خو دینو کې ما سو ویډیوز قتل یقینا ماوش کنه درې دله کچیر غزمش خوندې کچیر زمش ورونه په هغه باندې دونه زیات تشدد کیږي چې زی بیانوم نسم یقینا دغه خبر د کایلار خبر ما ته تاول ویل چې کم چیم زده د کشمیری ویډیو ګورم وسم دادي تا ما ته وویل ما تاغه منظر اغه ګرد وستر کتب ودرېږي بالکل چې کوم ظلم شروع دی زموږ پر خواندو باندې یا کوم بربریت دی زموږ پر وروړو باندې الله ته مخه مخته پر پرامن دی په یو مور مخته غېزوي چې دی مرکی دا مور زوی مرکی دا زوی مخته پلار مرکی بالکل نو مرک خپل پستر ګوینه مرک خپل پستر ګوینه بیا موږ واغو همت سلام دی چې دی راوځي کوم مز د فاره راوځي خپل کوم عبادت دي هغه ترځه کوي نو دا د دوی همت دی لیکن چې کوم ظلم ته وګوري یا د دوی د دیو بربریت ته وګوري بس کائنات خور په دې باره کې هغه چې کوم خپل عوام دی د پاکستان کې چې کوم مجنه وي چې مش ظلم ور باندې کوي چې هغه مش په مسلمانان خوندرونه باندې ظلم کوي نو مش دمر ولار څه دا هغه د عوام باندې شته مش ظلم شروع کو نو دغه سیمه سو یو په سکول کې زما یو دغه وا کالج شي خوندکې وا هغه دغه سی هندو ولا نو مارته لري چې کته باندې داسې ظلم شروع سي ځکه چې تاسو کشمیر باندې مسلمانان چې کوم خوندیرونه دي پاغو باندې دونه ظلم شروع دی هغه خوندلې وای پاکستان چې دې دومره ظالم قوم نه دی هغه دونه حکومت ظالم نه دی چې هغه چې یو مسلمان چې دی خیر یو مسلمان نه یو انسانيت چې دی هغه نه وی چې یو انسان قتل چې دی پورا انسانيت قتل دی
نو هغه هم دا خبر وکړه چې مش دې دلته پر سکون یو مش باندې سو کومله نسی کوله نو ډیر د افسوس دا خبره زکومه چې په کشمیر کې کم چیز مش خوند دي ورونه دي باغو باندې دونه ظلم شروع دي کم جو غاړو مش هم هغه باندې چې کم عوام دي هغه باندې مش ظلم شروع کوس لیکن دا غلط دی ما ول درته ول کایلات خور چې مزه وتر دي انسانیت ته خدمت ته پار انسانیت کې چرالی اندوم رالی کریسچن هم رالی ګرد رالو مش په دې کې د ګرد چې په دازماره کم مطلب مش د زاله سره نه دازماره کم به لاس کا څه خوبي شل کا څه خوبي د انسانيت خدمت کوي بالکل چاغه وای د انسانيت په خدمت ته ځپار ځان وقف کړي نو موږ وای چې موږ هغه سوچ نه لرو کوم چې د مودي سوچ دی یا کوم د انډیا سوچ دی دلته کې دوان وو سي کې سایان وو سي موږ دغه خدمت کوو مشکل دي موږ ورونه دي مشکل دي مشکل دي دغه خدمت موږ د تفرقه په دې کې نه درایستل چې ته نو هندو یې د انډیا یا ته هندو یې د پاکستان بالکل زه د پاکستان له وجې ته په پاکستان کې وځه ستای نه سي د پاکستان ولې چې پاکستان وطن پر ما ډېر ګران دی زه د پاکستان عزت کوم پاکستان ماته شهرت را کړی دی بالکل پاکستان ماته مقام را کړی چې پاکستاني نو زه به يم چې زه يم نو زه به د پاکستان چې کوم عوام دي چې کوم انسانان دي دغه خدمت وکړو په هغه کې هندو راسي کې عیسائی راسي کې چا هر څوک موږ دغه خدمت وکړو په چې شي د پاکستان د عین د پاکستان د قانون په حواله پاکستان ودی ته د تفرقه نه دور کړي چې ته دوی نه ته پاکستاني نه ته عیسائی نه ته پاکستاني نه یا دوی موږ په عوام کې دي دوی پاکستانيان موږ ودی ته هیڅ کله دا خبره نکو چې هندو ته نو وځي کشمیر کې کوم ظلم شروع دی هندو زیاده تاسو یا موږ د کشمیر جلا حوالات موږ د کشمیر یو جلا سوچ دی موږ هغه دغه نکو چې په کشمیر کې ظلم شروع دی یا په فلسطین کې ظلم شروع دی یا په شام کې په شام کې نو چې کوم د دنیا غټ غټ ملکونه دي دا د دنیا کوم د غټ د اداران چې دي دا چې کوم د ظلم بربریت شروع کړی دی یا په شام کې دی یا په فلسطین کې دی یا په کشمیر کې دی موږ بالکل د دې مزمت کو چې دا انسانيان دي بالکل ته په کوم له اول باندې پر دا ملکو دي ظلم شروع کړی دا کوم معصوم بچان شي دي دا کوم موږ خوندې شي دي کوم چې ناز موږ مند دي پر دې ولې ظلم شروع دي ولې د دې د پاره موږ پر کوم دغه باندې پر کوم فورم به आवाज نه پورته پر هر فورم به موږ بر دې आवाज پورته کو چې دا موږ ورونه دي انسانان دي کو دي هر څوک سیدان کیږي که مسلمانان کې مري نور په داش کوم مزایل دي ته اجازه سفر راغورځه په دې کې مسلمان هم دي سائم دي ولې کوي په څه وجه کې خپل بدمعاشي پر دنیا باندې قائم کوي کامریکای کای اسرایلی کای هندستاني د خپل غونډګردي راخص د خپل بدمعاشي کوي نو په دې بدمعاشي د دې بدمعاشي د مخنیوي په کار دی نو موږ د دنیا په دې میډیا په حواله سره د بولان چینل په حواله سره خاص موږ د دنیا ته دا پیغام ورکو چې د مظلوم مسلمانانو څه قصور دی کوم هغه ګناه کړی د ستاپه نیولې دي جازونه دي فرانس ولې دا معصومان د شتګردان دي دا کښنیان د شتګردان دي دا زنان د شتګردان دي دا خو هیڅ دنیا په هیڅ حواله نه څه کېدل موږ خو دغه پیغام ورکوښ موږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه ویلې دي په کوم جنگ کې چې دغه د زنانو د شپږورو خاص خیال ساتلې دي چې د دې سبا کار نه لري نن چې تکم ظلم دي شروع کړی دي نقش نه پرېږدي نه زنانه پرېږدي نه ورور پرېږدي نه شپې ژري پرېږدي ک ګولې پر رالو په ګولې ولې ک دې جاس پر راواله زوی په جاس په ګولې مسماره ک دې میزایل پر اواز میزایل پر استعمال ولې په هغه کې ته دا ویډیو وګور کائنات خور چې دا کښنیا چې کوم بغاری وي یا دا غو مند شهیدان سوي دي یا دا غو پلورونه شهیدان سوي دي هغه چې کوم ظلم ور باندې شروع دي په تاریخ کې ماته نه دل دلی چې دا تر ظلم سوي بیا هم زه د دنیا و دغه حیران یم چې ولې پر دې باندې خاموش شه کده شام غسی کده فلسطین غسی کده کشمیر غسی کشمیر کې یو سل شل ورځې کیږي چې حالت هیڅ شی نه ورسی هلته ته دونه ظلم شروع دی چې ما خوندې حالت وږې تږې پرتې دي تر ډاکټر پورې نه ورسی ته هلته بیماره به نه وي هلته به ناجوړه نه وي هلته به داسې دغه طلب والا به نه وي دله په څوک ځاور رسي ولې په څه وجه کوي دا ظلم موږ مودې ته دا پیغام ورکو انسان خو یو کوم مسلمان نه بالکل انسانيت یو څه ذره په ځان کې پیدا کا ته انسانيت خدمت او انسانيت څه دی جلا شي الله پاک انسان ډیر په محبت جوړ کړی دی چې کوم ټیم حضرت آدم علی السلام جوړ کړی دی هم په محبت جوړ کړی دا غټ ټیم حضرت آدم علی السلام را روان هغه ټیم دا نه دی ویلي چې دا مسلمان یا دا انسان انسان ودې دنیا تر له دې انسان تور تور پر دا ځکه باندې ست کومه تخریب کاری کوي کومه بدماشي کوي یا دې کوم سوچ راخسي دي ودا سوچ دي زاهر یعنی
تی خود دنیا گذاشته ازیم لیدران و زانت وایس دی انسانیت فرکاران و زانت وایس تا انسانیت مش خود دیت دی انسانیت ایت دغدغه نیست ولی تا تا پکم لی جوی آرمان چیزو پر چینل وای نه اینات ماده دید فاره دیر سخت لی جو چی استید ایت لایک نه است دام اسومش نیان دام خوندی دام منی دام زنانی داد گولی وردی داد گولی وای تا ولی پر دوباره تو باورودی استعماله؟ بس آخو زده که احساس نست، آخو زده که همدردی نست. نه از که چیگران مرگرو دار تیم میشه سندره تا یاد دن ورایی سندر تا واجد کرد.
سندر و مخوش سوی وی د زرفور سندر ولا زکه چګران مګروز مژنن چې کوم خبرونه وا هغه د از قبایلی او سماجی رهنما ورور مستر موجود دی سردار عظمت الله دمر مستر موجود د خبرونه کی او ډې شسته خبر وکړي د دې علاوه رازم سردار ورستا خواته زکه چې د سیات اډوکیشن د صحت کې چې کوم چیز مل ضروری دی هغه سپورتس دی سپورتس هم زمیږ له ډېر ضروري دی که چېرې مې سپورتس وکړو که هغه زمیږ خورې یا زمیږ ورورې دواړو دپاره سپورت ډېر ضروري دی نو لیکن بدقسمتي دا ده چې زمیږ په نړۍ کښې چې دی د سپورتس ګراوند چې دی ډېر لوی دغه دی مسایل دی هغې چې ډېر کم دی زمیږ په معاشره کښې د دې حوالې سره سپورتس د حوالې سره تاسو څه کار کړی دی په زمیږ په کوټي ښار کښې کائلات خور خبره ده وایي جہاں کھیل کے میدان آباد ہو وہاں اسپتال ویران بالکل نو دا سپورٹس پا والا سر مر ڈیر کار کری دی لگیا یو خدا غ دی پر علاقو چ کم دا کم علاقے باندې پا علاقائی طور باندې ما سر خبر ہو کہ بیا پر صوبے پر لیول یم ہو کہ التا گرونڈونو نہ ہونے کے برابر دی التا دا سپورٹس گرونڈونو لستا بالکل دا سی دا بازی دا کم بازی خواته دالکوانو د سیروجانس ته په څه وجه چې د ګروند کمې ده نو اوس مختلف مطلب چې پرای لیول راواخلي اوس مطلب ستا کوم چمال بازی کوي په دې کښې د بلوچستان د الکوانو نمایندګي ډېره کمه ده په څه وجه کمه ده چې ګروندونه نشته شوکې لري ټیلنټ شته هر څه شته په دې وجه سره نشته چې هلته ګروندونه نشته د ګروندو له وجې الکوان ارا دی چې چیرې بازی وکړي چیرې ولاړ شي چې کوم د دوی دپاره کوم شي ضرورت دي او ضرورت هم نه شي ورپوره او ګروند هم نه شي ورمایه نو هغه خو نو بیا کوچنۍ که د بازۍ خوا ته یې نه کېد هغه بلې خوا ته ځي اور هغه که کوچنۍ بازۍ نه وکړي خا لازمي به د نشې خوا ته ځي چې کوم ته ودا الله ته ګوري چې دا ټیم د نشې چې کوم هغه نشیان کوم خلک د هغه څو پیسه ته رسېدلی دی د څه وجه دا ګروندو د نه ونې د ګروندونو نهشته په دې وجه چې دا دي الکوان چې دي د نشې خوا ته بیا ترجیح ورکړي کوم چې دا نور اکټیویټیز دي هغه چې دی هغو ته نه میلاوېږي نه میلاوېږي دا چېرې مې واخلو د بوکټي سټېډیم که چېرې مې واخلو هلته یو ټایم دونه زیات رشي چې هلته ډېر مشکل یې بازۍ کوم تقریبا دغه یو بوکټي سټېډیم دی بل نهشته لیکن الکوان کم چې کوم سپورټس مینان الکوان یا په هغو کښې سوچ فکر شته خو بیا خو بله بازۍ وکړي لیکن پر داسې ځای کوي یقین وله هلته چې یو هلک کوم کور ته ځي د هغه یا پښه ماتوي یا یې لاس ماتوي یا یو چوټ خو رسېدلی وي لازمي په څه وجه چې ګروند نشته هغه سهولت نشته نو موږ خو دغه وایي چې الکوانو ته ګروندونه ور ورسېږي بیا چې کوم زه د کومې علاقې د سینځاوی سه یم او کومه زما علاقه چې ده هلته خو ګروند ګرسره شته نه زما خور هلته خو داسې حالات دی زه و دا ځې تاریان یم چې ته د هغه ځې ماحول وګورې یا د هغه ځې و خلکو ته وګورې چې یاره واقعي دا خو ډېر په احساس یې کمترۍ کښې اوسي په ډېر په په څه وجه سره چې هلته د ګروندونه نهشته نه د ګروندو نامه نشان شته ټیک دی که یو څو الکوان را وځي پر داسې میداني باندې خپله بازۍ شروع کړله خو ټیک دی کهنې نهشته هلته نه بالکل نهشته ستا خو نه مطلب بالکل نهشته نو موږ پر دغه حواله باندې بیا بېرته مې اواز پورته کړي څه خپل درې څلور چمال مې جوړ کړلو بیا په هغه خپل ټورنمنټونه مې څلور وکړلو خو ګروند په څه وجه باندې چې دا کوم د علاقې چې نور مشران دي یا کوم د دې نور هغه متبرین چې دي هغه را وغواړو هغو ته و دا دماغ ته دا ور واچو د دې الکوانو دپاره دا ګروند ضروري دی دا ګروند غواړي چې دا بازۍ کړي نو هلته موږ تقریبا ټورنمنټان هم ور شروع کړي وو بیا د هغه ټورنمنټانو کښې موږ واضح تور هغه هلته دا پیغام ورکوي چې د دې الکوانو دپاره د ګروند انتهایي بالکل لازمي دغه دی چې دا هلته دې ګروند جوړ شي نو په دکه په دې باندې چې موږ پر دغه لیول باندې هم راوتلي وو چې موږ دغه ګروندونه الکوانو ته ورسېد د نشې څه پاک معاشره بالکل د نشې څه پاک معاشره و الکوان و سپورټس خوا ته راویستل دا زموږ کار دی چې موږ وایي چې ګروندونه هم آباد شي ګروندونه چې یي آباد به شي لیکن کوشش به پر کوو چې ګروندونه هم جوړ کړو او آباد یې هم کړو او د نشو څه پاک معاشره جوړه ځکه چې ته دا خبر وکړې نشې که چېرې زموږ په نړۍ کښې ګراوندونه وي سپورټس خو نو یقیناً د راروان کوم چې زموږ وروڼه دي راروان چې کوم فیوچر دی هغه به د نشو سره ډېر لېرې وي ول چې نن ډېر سبا ما کتل دی چې ډېر داسې زموږ ځوانان وروڼه دي ډېر کم ایج کښې چې دی
هغه د نشي شروع کړې دي نشي کوي د دې علاوه تا خبر وکړ د سنځاوي غ د دې علاوه سنځاوي علاوه چې کوم نور داسې د علاقې دي کچیر تر واخې پښین سو زیارت سو په دغه علاقو کې تاسو خپل یو ټیم د خکړې دي خپل تاسو کار کړی دي نو خو ما ته ویل چې دوه سوال کواندې دا ټیم د مشر سره چې هغه دا کوم موږ داسې دي چې اوس پلال دونه خلص سره ته نزدنه حکومت نماینده ما نه حکومتي او در سره ده چې هم دونه پسمانده دي او پسمانده دي خو موږ هم رجحان ډیر کم دي کله صحت قواقې صحت دلته دونه هاسپټلان کې چې دي ته چې سنځاوي کې ډاکټران موجود نه یلته نه لیکن د چ کم دی علاقې دی یلته هم د تعلیم رجحان ډیر کم یلته هم د مسلې مسایل وي خو ما زه دغه خبرې خاطر اتلبه کائنات خورکی چې موږ دا چې کوم ټیم می جوړ کړی دی د دې ټیم بیا پیغام مختم وایي مطلب تا یاد کل دوکیس ولا لور لایس ولا زیارت سوبشن سلو او کوم چې ځنګل سو او رواخه بیا داسې دی یا لا کو دي چې باغه کې بالکل دی پاته کلی دی دا هغه کلی چې کوم موږ یا ځوانان په هغه کې ټیلنت وینو چې یار په دا لکه دا کردار ترکولی سي دا خدمت په واسطه نو بیا موږ هغه ته دا وای چې یار تر راپورته سره د ځان سره داسې اکټیوال کوه پیدا ک چې دا لاکي خدمت وکي بالکل په ارا والا سره کده تعلیم په والا سي کده سپورت په والا سي کده صحت په والا سي دا خپل علاقه پر دې باندې منیسټر نه سره سيادلې پر دې باندې مثال یو بلدیاتي نمائنده نه سره سيادل ته په خپل علاقه خدمت یا د انسانيت خدمت خپل فرض به ګڼي چې زه به کوم زه به راوځم نو په دې کې ستاسو اوس مثال کې تور پر ما کده ځان سره یو لاس کسه تیار کړی هغه لاس کسه بیا اصل کسه نور تیارولی سي نو ان شاء الله چې کوم مېرومیان بیا پر دا علاقه سره شروع هغه بیا نه نو موږ خو راوتلی دغه د پاره چې موږ وای پر اړه علاقه باندې موږ دا شروع دي دا ورک کوي موږ تقریبا په هفته کې څلور ورځې خالي مودې تور کړی د بار زلو دورې وکړو الته چې کوم د سوشل خلګي د کوم سماجي سړی دغه سره ملاوسو موږ کته واقعي انسان یو نامو دغه د پاره کې د سیاسي چې زدر ایواره پورې ورسېږم یا زدر یو ځای ورسېږم یا موږ وای چې ته د انسانيت خدمت سترو ایوانو دا پرېږده هغه کملاسي کله چې بلا هغه د مقدر خبرې موږ وای چې ته د انسانيت خدمت ته پاره ک پتا کې دا ټیلنټ یا ته پتا پر ده خو ته به وکې که نه څه کولې نو بیا موږ وبلې وسره رافته وکړو نو موږ دا تر اوسه کې کسان تیار کړی دي ان شاء الله په پښین کې می تیار کړی دي چې اوس په هغه کې تقریبا اوس کې تعداد کم دي دلیل دی 15 شپږل کواندې نو هغه پر هسپتالو باندې دریږي پر میډیکل باندې یو دوه درې سره تقسیمه کې بیا نو هغه چې کوم هغه کوم چې مسلې مسائل دي پر هغه باندې نظر یې شي بس هغه مسلې خپل په حواله سره مشغول بس دغه د پاره راوتلی خو چلو مزمج هم دا دوه د چی خدای دې تاسو ته نور هم توفیق درکړي چې موږ د قندو روند د پاره تاسو کارونه کوي داسي مستحق فیملی د پاره تاسو چې دی आवाज پورته کوي تاسو د کورو ته ځوي تاسو ته راشن ور کورو ته ور ورېستا ډیر د انسانیت خبره ده ډیر دغه خبره ده چې ډیر کم داسې خلک دي چې په معاشره کې چې دارنګ د انسانیت خدمت کوي کور ودان سردار رو ستګو جهان مننه چې تاسو را لسمه خبرونه خپل ټایم راکې دا چې ګران ملګرو زموږ د ټایم چې د خبرونه ټایم چې هغه پاتې ورسېده امید کوم چې زموږ نن خبرونه تاسو به ډیره زیات خوش شوي وي زموږ پوره ټیم خپل په دوا کې یاد وساتي خپل کوم پیر شله کائنات ته راکې اجازه ته خدای پامه